أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم چی اغیار و میلاس واچول جانان تا چی اغیار و میلاس واچول جانان تا لسختی میں سترگی ٹکڑی گریوان تا پجڑا داستا دلاسا مسلمانا سپن قرآن گلی کوي حضرت عثمان تا پجڑا داستا دلاس مسلمانا سپن قرآن گلی کوي حضرت عثمان تا واجب الاحترام ارباب خاص و عام علماء کرام طلباء عظام زمادہ اہل سنت والجماعت عقیدی سرا تعلق لرن کو پدین مینو غیرتمند مسلمانانو د دنیا پدی زندگی کی ہر سڑے نارینا زنانا ټول دا خبر کی چیز کامیاب شم او د دې دپاره نارینم کوشش کی زنانم کوشش کی چې من کامیاب شو نو کامیابی اللہ پاک پا پورا دین کی اخو دے دا کامیابی دا اللہ پا احکاماتو کی او دا محمد الرسول اللہ پا مبارک طریقوں کی کامیابی دا کہ دا اللہ پا احکاماتو دا محمد الرسول اللہ پا مبارک طریقوں باندی نارینا عمل کی نو دا نارینا کامیاب دی کہ زنانا عمل کی نو دا زنانہ کامیابی دی اللہ پاک دی دنیا تا حضرات انبیاء علیہ السلام راولے گل او اللہ پاک انبیاء علیہ السلام دی دنیا نا کامیاب بوتلل او چاچی دا حضرات انبیاء علیہ السلام خبر منلی وا حق خلقهم اللہ پاک کامیاب کری دی او چا مخالفت کرے دے انکار کرے دے ٹکراؤ کرے دے اللہ پاک حق خلق نیست او نابود کری دی لکه څنګه چې قوم عاد قوم سمود لوی لوی باډینو والا دنیا تراغ بخبل طاقت ورته نازو اغیر تا پخپل مال باندی نازو پخپلو اہدو او پباڑینو باندی ورتنازو اللہ جل جلالہو دخپلو خزانون ور باندی ہوا راوستا پا آغا ہوا سر اوچت کڑا آغا غٹ غٹ باڑینو والا پا ہوا کی اللہ پاک را الٹک سرون پزمکو باندی راغا او زمان محترمو دا پورا بدن زور پا دی سر باندی راغے دی سرونو بے یو چرق ناری کو سٹونو بے اللہ مات کو اللہ غزات تے چننو مخبلو بندگانو تگوری دا دی زمانی فرعونین نمرودیان فاسقان فاجران چی اغی منزون قضا کی اغم گوری زنانو تم گوری نارینو تم گوری نو عذابنا دا اللہ پاک سنگ پا مخینی خلقو باندی راغلی دی نم دقا شان عذابنا اللہ پاک پا منگو تاسو باندی مراوستی شی
نو په طفیل د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم آغا عظیم پیغمبر د برکته الله دی امتیانو ته د خپل بندگانو ته سنوي نن په دې امت کې هر ګناه موجود ده په دې امت کې د الله نافرمانی نه کیږي لیکن آغا قدردان الله مهربان الله زبردست الله قوت والا الله بهم منگ تسنوی آغا اللہ چو اسمانوں پیدا کردی دی پا دی اسمانوں کی اللہ پاک ستوری پیدا کردی دی اللہ پاک سپوگمی پیدا کردی دا نوری پیدا کردی دی اللہ پاک دا اسمانوں زمنگ اوستاسو دا پارا چت گرزولے دی اللہ پاک دا ازمکی پیدا کردی دی دا ازمکی پا ابو باندی خورا کردی دا والجبال اوتادا وجعلنا نومکم سباتا اللہ پاک خوب زمنگ اوستاسو دا پارا دا آرام ذریعہ شپے دا آرام ذریعہ گرزولی دا زما محترمو امدق شان اللہ جل جلالہ غرونا دریابونا زنگلونا بے پا زنگل کے زناور پا ابو کی میان پا سوڑو کی میگان پا ہوا کی چرند پرند دا ټول اللہ پیدا کری دی اللہ ورته روزی هم ورکی او دا ټول زناور دا چرند پرند پسوڑو کی میگان دا ټول دا اللہ تسبیح او ثناوی دا اللہ سر وفاداری دا اللہ سر محبت تے واحد دا انسان دے چی زما محترمو دا غفلت نکار اخلی دا جمع ہر ٹیم غافلہ استے اس پہ اساتا یو پیشو اساتا یو اس اساتا اغبم تاثر وفا کی بے وفائی بنکی وجہ صدا دغا اس دا جنگ میدان تا تبوزا دا اس پخپل سینہ باندی گزار خوری دا پدی سینہ باندی زما عزت مندو ہر رقم دبو گزار لگی گی لیکن دا جنگ میدان نا تختینا دا خپل مالک سر وفاداری کی تر آخری انٹ پوری جنگی گی زما محترم وجہ صدا چی دے مالک ما تا کل ما تا خوراک را کڑے دے مالی اوبر را کڑی دی نو داغی سر وفا کی یو سپے اگورا یو سپے تا اساتا آغا سپے بمتا سر وفاداری کی تی دا خپل در نشڑا تی دا خپل کور نشڑا آغا ببیم رازی ستا دا کور بہر علاقہ کی با لغڑی گی را لغڑی گی وجہ صدا چی دی مالک ما تا اوبر را کڑی دی مال خوراک را کڑی دی نو زما محترمو دا اللہ پا منگو تاسو باندی سمر احسانات دی سمر انعامات کڑی دی اللہ دا مور پخیٹا کی منگو تاسو تا روزی را کڑی دا آغا اللہ اس با دنیا کی منگو تاسو تا روزی نشی را کولے آغا اللہ چی زما محترمو دا مور پغیگه کی منگ او تاسو دا پارے دا نرم نرم خوراک بندو بس اکڑو منگ او تاسو گرزیدلے نشو اللہ پا دیخپو کی طاقت پیدا کرو ہاں اللہ رو رو منگ او تاسو راغت کللو زوانی راکڑا علم راکو مال راکو نو اس دا آغا اللہ پاک سمر احسانات تی منگ او تاسو نن حقا اللہ ندے پی جند حقا اللہ طرف تا زما عزت مند منگ او تاسو راشو اللہ سر صلح ہوکو اللہ سر جوڑ ہوکو اللہ ننم پا انتظار دے چی زما بندہ نن با پا دی گناہونو کی خپیمانہ کی گی توبہ با اباسی او ما طرف تا برازی پا کورونو کی زنانا او بہر نارینا دیر زما عزت مندو وقت ضائع کی پا ہر حال ہر گڑی کی دا اللہ پاکیات تسبیحات اس پیو کور کی زما عزت مندو تاسا خلق دی رکڑی دی یا ستا پیو کمرہ کی یو کس ناس تے ستا نوکر دے غلام دے تا اغتا آواز کے چپلانکی راشا یا ورطا پا موبیل باندی فون کے چی دکان بند کا وراشا دا کمرین روزا او دا زما عزت مندو
ته یو ځل دته آواز وکړي، دو ځل ورته آواز وکړي، درې ځل ورته آواز وکړي، اخره کې دا سړی غوسه شي چې زما په کور کې اوسېږي، زما په بیټک کې ناست دی، زما په دکان کې زه ورته آواز کوم او نه راځي. همدقه شان د الله طرف نه منادي آواز کوي، حي علی الفلاح، حي علی الصلاح، موز طرف تراشی، کامیابی طرف تراشی، اللہ اکبر، اللہ سب سے بڑا ہے. آغا اللہ طرف تا منگ نرازو. نو پا ایمان وایا دا کور دا چا دے، دا دکان دا چا دے، تا دا چای، ستا مور و پلار دا چا دی، ستا نیاو نکه دا چا دی، دا زمکی اسمانون دا چا دی، غرون دریابون دا چا دی، دا هر سا چا پیدا کردی دی، دا دی هر سا خالق و مالک سوک دے. نو امدق قشان چی اللہ یو پر ناراض شو، نو زما عزت مندو تا موز نه دے کڑے پا دکان کے ناسی، نو تا تا با کامیابی چرت ملاوی. دا دی دکان مالک تا نا خفا دے، ناراض دے، چی آغا دا اللہ ذات تے، چی دا غی زمان اوستاسو پا دی بدن مانیم قبضہ و تصرف تے، چی آغا من اوتاسو تا دا شارک نزیاد نیز دی دے.